زړه د غلیو دلته راغلیو پښتانه عزیزانه زه ټولو ته د زړه له منځه هرکلی وایم. دا ډېره د خوشحالۍ موقع ده چې پښتانه په یوویشتمه پېړۍ کې د خپل جایز حقوقو غوښتلو دپاره راجمع شوي یو. حقوق د پښتون د نن ورځې نه بلکې د تیروشان باشدي انصاري د وخت نه تر بدخانه پورې غوښتلې شوی دی. خو د وخت سره مجانو راغون شوی دی او
بعد الظلم خلاف طيات مسار لمشارك ونوضح لنا انتهائي زمن بطارة بيه الدخي بيه التنوبة خبرنا بيه خشالة خبرنا ورانا فصواب باندي وفطور بحتنا خاصمة فطور بحتنا باندي شكم حيات كور شوهي كم زلمون شوهي ددين سرى بطن قسمة وقسمة مثل كوشي شوهي هرمون طول فواجي حيات منظور به نهی منظور به دلت شاہ نرازی که بالتا رازی او نه هلته منظور شرف خلو که رازی ولاسی سوگ دی علکانو چلوس دی او تولا یا ایکی دا دی خیر خیر دی غام چلوس دی پکل انداز که بی خلق جلے ودی آغا مخالفت دیگو تو بی گندی فرق لے و با حقی موجود چونکی حقیقت چوئے آغا حقیقت دی باہم داخل چوئے راغل دی راغل سن دی استزار یو تا پیسر دی دارور میشن اف کوما و دی انتاز دی دی کوما چی نو دا انتستار سی مشان انتا خبر کن چی دا زمان مچی دی دی مغالبات حق دی او سش دی او بل شرف دستار کارتنان سالر مارا المدينة السكوتي في بورد كلاسكي يم زكاة بنوكا نوكا